الله الرحمن الرحیم ملګرو څنګه ښه ټیک ټاک د اختر غټ د غټ اختر روز ده زو منزله د مازه ټیم دی چې موږ یو شنو که خیر بیا به زو قربانی له موږ سره اوسه سیدا ملګرو د اختر مونږ مخو دا وای چې سبا مبارکي ورک دی عوامو له د ټول اختر مبارک شه او زه ته وځو روټه خو ها درو چې دا خو روټه خو بیا به جو قربانې بیا به ټک ټک لزو سیدا او مونږ سره اوسه بس کنه پینه کو بیا ورځو سیدا سمپورنا ټولې قربانې مو ټیک کړی دي او سرمنه برا غونډه نه نه مکو دا خو دا دې تیس خبره خلک ډیر خپلې ګوري او بیا دا سرمنی به بیا پاکستان ته لیگو چلته چې سپلای جوړه بالکل بالکل صابر چې پاکستان غریب دی کنه سپلو روان دی یار یو وسته څه خبر وکړه صابر دا شاته صابر روان دی او صابر به دا سرمنو د جاس سره زی دا صابر هم د سرمنو سره لیگو ځکه چې دی ایس د ایسم نه دی جنرال منیجر دی دا دی د ایسم نه دی الکه هو سروي راغورځي تاسو بوس موږ سره اوسه دې په سروي راغورځول کې ډېر تکړه دي صحیح ده دا سوال خان څه کوي ته چاړې راغستي دا روان دي شو او بس دا چاړې مړې راغستي ها هیڅ وخت برګې بیار سره والے دا غوی دی کنه تاسو کټه مټی دا بس قربانی لکه بس الله ته دې قبول شي دا روانګي وشو صحیح ده Recording. Okay ka? Okay. Huh? To se chaal maale rawala balas kyun nahi sase botal garji. Koi? Acha de aduko takina amma tawa. Aduko takina. Hmm. Aduko takina. चपड़ी बस है चपड़ी बस है चपड़ी बस हर से बस खाके तब तुलिया पे पलास के दवा तुलिया तो उसे दे तुलिया पे के दवा मणा दा पबार के पुग लगे दे खुदा दी पुआ का تیوس پدې بورې ښا کوي کنه ال تلک په سوتوس ښا شو خدای چې ګورین دی ما چې ګورین دا کې دی نو تر هغه په رومه کې دې څه کارونه کوي دا زلمی لگیا دی او بس قابو کړی دا قربانی ان شاء الله تعالی او ډیر خولی او ډیر چست کار کوي او ډیر تکړه لکان دی الله پاک دی د نظر اوسه یو ندیم خان دی
یو شیر اسلام خټک ته او یو صابر خان رستمی دی او بل نسیم خان دی یو ور سره شاه سوار خان دی یو پوات خان دی او دا درې بایگان چې کوم دی دا ملایان دی مالې نمونه ناراضي خو ډیر تکړه لکان دی او الله دې د بدو سترګو ساتي زنګ سره مدد کوي او قربانی را سره سر ته ورسوله او ډیر تکړه لکان دی اپ نامه مو اوتو اډا ساتو رنگ نامه ایتو بډا بډا ایتو اوتو نا هندسم دیا تپی کرجا دیا راجن ماشا الله ماشا الله ماشا الله او دا پکې د شیر رحمان زمګيري دویم نمبر الله دې لوی کی زم ډیر خدمت کوي او دا رحمان د سپینګيري چې ولاړ دي موټر سایکل باندې لاسې خري دا شیر رحمان ټریډینګ والدی د دری سلور کډې دی او ډیر مالدار سړی دی او دا قربانیا غد الله په نامه کړی دی دا به پاج زنانو تقسیمو ما او دا پکې دا وړو کې چې ناشته نو دام د بای زوی دی د شیر رحمان زوی دی او نعیم خان نومې دی او نعیم خان ډیر خالق دی او ډیر زیات ښه سړی دی کله نا کله جاړی په آیسکریمو پسې او دا دو پکې کوتري ګرځي واړه واړه او دا صابر خان ډیر ګرم ګرم دی خدای پاک دی د بدو سترګو ساتي سروي وته گازر ان نخکاری په یو منټ کې راواچي او به صفا کی نور سره سره چالو کوم شاته واره پوښو کنه او د خپل پاتې ګانو خدمت پکې ان شاء الله او هغه ځکه هم بایګان لګیا دي قرباني راګې راکړې د پښوټو کې دننه د ځای خیال نه دي ساتلې چې پاک دی او کو ګنده دي خو راګې راکړې ده او هغه د هم بایګان لګیا دي درې م قرباني ال تروانه ده درې و قرباني هغه روانه ده دغه دغې دي د نیازلی دي د کپې جنې دا د کاټلنګ دي نیازلی او دا تحسین الله خان دی دا د چارسدې دي او بوډا کون تکې دی خو ډېر اوس دا اسکیپ کا کنه یار کم زبان دي اسکیپ کی پدې شروع قربانی ختم شو دا بو سلور شي کو یوې سبت ځان لپاره دی باقی به نور په خلکو باندې شو څنګه چې پاکستان کې شي صحیح ده